یا بنی اسرائیل اذکروا. اوس دا ګوره دا بنی اسرائیل چې کوم دي که نه، تاسو به ګورئ په دې سوره بقره کې د یهودو سم اپریشن کړی دی، د دوی د عروج او د زوال تذکره کړی ده. بنی اسرائیل الله رب العالمین اول ذلیلو د فرعون د لاسه دوی باندې ظلمونه روانو، بچي ورله چې کوم دی قتلول، زامن زوی چې د چا په کور کې پیدا شي څومره خوشحالي، دا هلک په پیدایش باندې ټول خلک را رواني که نه، ګاونډیان هم مبارکیانې ورکوي او خپلوان هم مبارکیانې ورکوي، کور والا هم خوشحاله. او چې هلک نارینه اولاد به پیدا شو، فرعون کس به راغی او حلال به یې که ورله مخامخ، ټول به ورته کتل. یذبحون ابناءهم، ذبحه کول به ورله، مور پلار ټول ورته کتل، خاندان کلي ولس به کتل، او ماشوم به وړوکی ماشوم به پیدا شوی او حلال به ذبحه به. بیا چې کله دوی د موسی علیه السلام تابعداري شروع کړې ده، د دې ذلت نه به الله تعالی وښکلي، دشمن ورله الله تباه کړی او الله رب العالمین ډېر اوچت کړي او رزقونه پې فراخه کړي دي، بادشاهۍ یې ول ورکړي دي. خو چې کله بیا را لګېدلي دي، بیا یې د موسی علیه السلام د تعلیماتو خلاف کړی، نو بیا د ذلتونو سره بیرته مخامخ شوي. دې ته وایي د قومونو د عروج او د زوال تذکرې. دا قرآن یو عجیبت کتاب دی که نه، تاریخ هم تا ته ذکر کوي. او دا دلیل دی په دې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر و. ځکه د عربو به ویل دته دی خو امی دی، انپړ دی، امي دی. دا قصې دا دومره عجیبه تاریخونه دته څوک وایي، دا عجیبه عجیبه واقعات، واقعي چې دا د الله له طرف نه دته راځي دا خبرې. یا بنی اسرائیل، اے اولاد د یعقوب علیہ السلام، یاد کړئ زما نعمتونه، هغه نعمتونه چې کړي مې په تاسو باندې. وانی فضلتکم، او یقینا ما تاسو غوره کړي وی علی العالمین، په عالمونو باندې په خپله زمانه کې، د خپلې زمانې په مخلوق الله دوی غوره کړي، دا غوره امت په هغه زمانه کې. اوس خو دې وخت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت غوره امت دی. سوره ال عمران کې به راشي 110 آیت کې، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تاسو غوره امت د خلکو د هدایت دپاره الله راوښکلي شوي دې دپاره چې خلکو ته د الله رب العالمین دین بیان کړي، د خلکو اصلاح وکړي. واتقوا یوما لا تجزي نفس، اوس ذکر کوي تخویف اخروي چې ګوره د هغه ورځې نه ځان بچ کوي، د هغه ورځې د عذاب نه، او د الله رب العالمین بندگی اختیاره کوي، او زما د آخري رسول ومنئ چې په هغه ورځ باندې یو نفس د بل نفس نه پکارېږي، یو نفس سزا بل ته نه میلاویږي. یو دویم دا د په هغه ورځ باندې غیر مجرم د غیر مجرم سفارش د مجرم په حق کې نه قبلېږي. دریم دا د جرمانه نه اخیستی کېږي په هغه ورځ باندې چې پیسې به وچلې په قیامت کې او ځان به خلاص کړي. څلورم دا د ولا هم ینصرون، مدد دې نه کېږي چې څه ډله ټپله به راشي او ستا دپاره به یو جلوس وباسي او درنه به ورکړي او تا به خلاص کړي. دا خبرې نشته، دا خبرې نشته. دنیا کې دا څلور څیزونه دي چې یو مصیبت کې ګیر شي، په دې څلورو طریقو سړی ځان خلاصوي. په دې کې به یو طریقه باندې یا داسې چې یو کس کیس کړی د بل ملګري دپاره قرباني ورکړي، یا یو ورور یې کیس کړی هغه تکړی لږ چې په هغه ګیرېږي، هلکه ته یې تکړی، ته لږ مخې ناخواشه، ته مونږ پسې وروستو منډه وهه، بل ورور یې راشي په ما وایي دا کار ما کړی دی، هغه اقرار وکړي، نو د یو په ځای بل ځان جیل وغیره ته مخکې کړي. دنیا کې دا کار کېږي، مونږ تاسو روزانه ګورو. دویمه طریقه په دنیا کې دا ده چې تعلق به د یو کس په ټلیفونو کې سفارش به وکړي او پاټۍ سره به د تعلق بس په هغې باندې به خلاص شي، سفارش به دې وچلېږي. درېیمه طریقه دا ده پیسې به رسره دولت به سرمایه به وچلې، رشوت به ورکړي، ځان به خلاص کړي. څلورمه طریقه دا ده پارټي به دي، ډله به دي، احتجاج به وکړي، زور به وکړي ستا دپاره، اوازونه به اوچت کړي، بس په دې طریقه به بس بچ. هلته دا څلور واړه طریقې نشته. واتقوا، ځان بچ کړئ یوما دا هغه ورځې د عذاب نه. واتقوا یوما من عذاب یوم، دا هغه ورځې د عذاب نه ځان بچ کړئ. لا تجزي نفس عن نفس، چې بدله به نشي ورکولی یو نفس په بدل د بل نفس کې شیئا هېڅ بدله. مطلب یو نفس د بل په بدل کې ځان نشي قربانولی چې ته مړه زما زوی به راشي او پلار په دې ټال زانګي، ورور په دې ټال زانګي، زما ورور به زما په ځای قرباني ورکړي. نه نه، هر چا باندې به خپل خپل غمي. ولا تزر وازرة وزر اخرى، یو بوج والا به هم د بل چا بوج نه اوچتی، هر انسان به خپل بوج په شا کړی.
دویم دا د ولا يقبل منها او نبشي قبلېدلې منها د دې غیر مجرم نفس نه شفاعت سفارش منها کې ضمیر راځي د غیر مجرم ته چې غیر مجرم به راشي نیک سړی هغه به د دې مجرم په باره کې سفارش وکړي او خلاص به شي دا به نشي کېدی ګوره شفاعت ګوره حق دی دا به کېږي خو شفاعت به د چا کېږي د ګناهګارو مؤمنانو او چې کله انسان د سره توحید نه دی منلی د الله د نبي رسالت نه مني د قرآن تعلیمات نه مني نو د شفاعت بیا نشته دی دا خو مشرک دی بیا ګمراه دی دریم دا د ولا یؤخذ منها او نه به اخیستی کېږي د دې مجرم نه عدل کمه جرمانه څلورم دا د ولا هم ینصرون او نه به د دوی سره مدد کېدی شي مدد مو سره څوک نشي کولی وإذ نجیناکم من آل فرعون دې ځای نه واله اوس دې 96 آیت پورې شپږ نوي آیت پورې شپږ قسمه خطابات بني اسرائیلو ته دي نور په دې باندې تذکره کړی د انعاماتو د دې په باره کې چې الله رب العالمین دی باندې کوم نعمتونه کړي د هغې تذکرې کوي چې ګوره فرعون در باندې ظلمونه کول د هغې نه مې تاسو خلاص کړی په دریاب باندې مې پورې ایستلی دغه رنګه معافي مې درته کړې وه دې دپاره چې نافرماني م کړې وه او د سخي عبادت هم کړی و نو بیا مې معاف کړی ځکه دوی توبه ایستلې وه کتاب مې درله درکړی و دا بل نعمت دی دا خو ډېر غټ نعمت دی چې الله درله کتاب درکړو تورات پنځم نعمت دا دی چې الله رب العالمین ورته حکم وکړو ځان قتل کړي بیا الله ورته هغه حکم هم آسان کړي چې دا بس خیر دی لږ کسانو ځان قتل کړه یا چې کله تیار شو بس الله معاف کړو و دا انعامات ذکر کیږي او بل انعام په ثم بعثناکم من بعد موتکم کې دی چې الله پې مرګ راوسته او مرګ نه بعد بیا راوچت کړ دوباره را ژوندي کړه ځکه موسی علیه السلام دعاګانې وکړې صورت اعراف کې به راځي دعا یې وکړله الله وی دا انعامات مې در باندې کړي دي نو نور انعامات هم پې ذکر کوي چې وظللنا علیکم الغمام دا اووم انعام دی چې هغه ورېځ مې در باندې سوری کړله دا انعامات الله رب العالمین دی باندې کړي شپږ قسمه خطابات دي او په دې کې مختلف انعامات دي او بیا عذابونو تذکرې دي ورپسې بیا اتم انعام وایي د استسقا موسی لقومه دغې کې به ذکر کېږي چې ګوره اوبو ته هم ضرورت راغی الله رب العالمین درله اوبه درکړئ د کاڼي نه د وچ کاڼي نه درله اوبه را روانې شولې نو دا شپږ قسمه خطابات بني اسرائیلو ته به کېږي او په دې کې د انعاماتو تذکره به دوی ته مختلف انعامات به ذکر کېږي بیا ګوره د دې دا خبایثې چې به ذکر کړي دي د خباستونه دا سبب وګرځېدو د انتقال الخلافه من بني اسرائیل الى بني اسماعیل الله رب العالمین د بني اسرائیلو نه خلافت واخسته ځکه دوی اوسه پورې حکومتونه کول په دنیا کې الله ورله عزتونه ورکړي خو چې کله دوی دا د الله رب العالمین دین سره لوبې شروع کړلې الله ته عزتونه واخسته او زمونږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په بنو اسماعیل کې دی عربو ته الله رب العالمین د دنیا خلافت او نظام په لاس کې ورکړو ځکه صحابه چې تش تلاوتونه نه کول د قرآن بلکې په دې کتاب ځان پوهه کو د دې نظام او قانون عملا نافذ کړو په مخ د ځمکه دې دپاره مؤمن کوشش کوي دا قرآن چې موږ وایو دا درس او دا موږ دا ترجمه وایو زموږ مقصد به هم ګوره دی دا نیت به کې چې موږ د الله په دې کتاب ځان پوهه کو دا احکام موږ یاد کو هر مسلمان په دې پوهه کو د دې د قانون دپاره موږ کوشش وکړو حتی الوسع خپل وس مطابق مسلمانان په دې پوهه کو چې دا خو فرض ده په موږ باندې چې د الله دین یو چا منلی د الله توحید او د الله په کتاب ایمان راوړی او ځان ته مسلمان وای او فیصله په انګلیش کتاب باندې ستا کېږي لګي انګریزۍ پړپړی تا ته ویلی کېږي نه دي په ایمان راوړی بلکې نفرت دې کې لاړې په کوم شي ورته کې هغې به ستا فیصله کړي او په کوم شي چې د ایمان راوړی دا سره چې تا له فیصله کوي هغه له ورځي نه د دې یو مخ له نه ورځي نه په دې پوهېږي نو الله رب العالمین فرمایي وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ وَپاغو کې چې موږ تاسو له نجات درکړی من آل فرعون د فرعونیانو نه دا اولنی انعام دی النجات من آل فرعون چې الله رب العالمین بني اسرائیلو له نجات ورکړی دی د فرعونیانو آل فرعون ګوره من آل فرعون آل څه ته وایي تابعدارو ته دا د فرعون بچي خو نه دي چې بعضې خلک وایي آل رسول چې وایي که نه وایي صرف دا کې وایي 5 کسه 5 تن پاک دا 5 تن پاک دا فارموله د یهودو فارموله ده دې دپاره چې د مسلمانانو په دې صحابو باندې اعتماد پیدا نشي موږ ټول په ټوله پاک ټول صحابه او اهل بیت پاک دي
پنج تن پاک پکې نشته تا پنجه جوړه کړې ده مونږ د پنجو بندگی کوونکي نه یو چا راته صلیب جوړ کړی دی عیسائی او تا راته پنجه جوړه کړې ده دا د شرک نښې دي د دې نه به ځان ساتي دا ګنده نشانات دي د اسلام خلاف دې نه مونږ ځان ساتو مونږ وایو کل تن پاک هر تن پاک داسې وایه ټول تنان پاک دي صحابه او اهل بیت چې د الله په نبي ایمان راوړی ملګرتیا کړې دا ټول پاک دي او دا ټول آل رسول دي آل یوازې دې ته نه و چې د نبي علیه السلام دغه به وي دا نوسی به وي او زوی به وي یا به چې کوم دی صرف علي رضی الله عنه دی او لوري د فاطمه رضی الله عنها او بس صرف دا یو څو پنځه چې دوی کوم یادوي دا د صحابو دشمنان نه دلته ورته دا آیت پیش کړه ورته دې څه مطلب دی چې الله فرمایي ای بني اسرائیل تاسو نه مې نجات درکړه د آل فرعون نه دا صرف فرعون او دغه بچو دا صرف دغه کور نه دا ټول د فرعون تابعدار دغه لښکر نو آل رسول د رسول تابعدار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ملګري که د هغه خاندان والا دي او که عام صحابه دي دا ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري په هغه وخت کې چې تاسو له نجات درکړه من آل فرعون د فرعونیانو نه یسومونکم دوی به در رسول تاسو ته سوء العذاب ناکاره عذابونه ناکاره سزاګانې به ورکولې دي بني اسرائیل ګوره په هغه ناکاره سزاګانو کې یو دوه ډېرې عجیبه دي ځکه دا د انسان بالکل د برداشت نه باري او دوی څه نشو کولی یو دا د یذبحون دی فرعونیانو به ذبح کول ابناءکم ستاسو زامن چې پیدا به شو واړه بچی به یې دله ذبح کړه چاړه به یې پرې راولګوله بل دا د ویستحیون نساءکم او ژوندی به یې پرېښودی دی به یې حیا کولو دپاره زنانه ستاسو زنانه به یې چې کوم دی به یې حیا کولې او بل دا ډیر لوی د زنانو لپاره دا ډیر لوی بې حیایي وه د دوی امتحان چې دا ظالمان به ګرځېده د دې فوجونو کسان د بني اسرائیلو په کورونو باندې او د زنانو د بني اسرائیلو د رحیمونو تفتیش به یې کو ظالمان چې موږ د دې رحیم ګورو چې دې کې بچی شته او که نشته دی والعیاذ بالله دا څومره بېعزتي ده سخته بېعزتي به یې کوله ډېر عجیب عذاب کې مبتلا و او دې غټ عذاب نه الله بچ وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وفي ذلكم او په دې نجات درکول کې تاسو ته بلاء نعمت من ربكم تاسو د رب د طرف نه عظیم ډېر لوی بلا یو په معنا د نعمت راځي دوی معنی د مصیبت ده او امتحان نو کته د نعمت معنا کې بیا ودسي وي وفي ذلكم کې به اشاره کې نجات ته دا مخکې چې وایي نجیناکم نو بیا به دا معنا کې وفي ذلكم په دې نجات درکولو کې تاسو ته چې الله درله دا نجات درکړه بلاء نعمت من ربکم ستاسو د رب د طرف نه عظیم ډېر لوی او که د بلا معنا په مصیبت او امتحان کې نو بیا به ذلکم کې اشاره دی عذابونو ته وکړي سوء العذاب بیا به داسې معنا کې وفي ذلكم په دې سزاګانو درکولو کې تاسو ته چې دا فرعونیان در باندې مسلط او دا سزاګانې به درکولې او عذابونه بلاء دا خو ډېر لوی امتحان او من ربکم عظیم ستاسو د طرف د رب د طرف نه ډېر لوی ډېر غټ امتحان کې ګیر وای ولې ځکه نافرماني یې کړې چې کله یو قوم نافرمانی شروع کړي الله په دشمن مسلط کړي اوس مسلمانان ولې بزدل دي ولې مسلمانان ذلیل دي برق गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर کم ځای نه چې شړق راغورځېږي د مسلمان په سر راغورځېږي د الله دین یې پرې خیر دی د الله کتاب یې پرې خیر دی هسې د تا سره یې که نه 56 حکومتونه دي او 57 ملکونه دي د چا د نه سترګه نه سوځي مړه د چا د نه سترګه نه سوځي نه د مسلمانانو سره 56 ملکونه او نه 57 ملکونه یو مرکز مدینه کې او هغه مرکز به وروسته را بدل شوی بغداد ته او چې په دنیا کې یو کافر ړق ووالو که نه ړق فورم یې د مرۍ نه نیولی ابه چې ځان نه خبرېده مسلمانان به د مرۍ نه نیولی داسې خلک نه یې دا ویل چې ما سره ټکنالوجي ده دومره پوجونه دي او دومره را سره دا دي دا خبرې نه وي یو کس ته ویل ته خالي سر پورته که بې ته ګوره ځه دا به ورته ویل چا به ړق نه شو والی په مسلمانانو کې غیرت و دومره ډېر هم نه و لکه دا مونږ چې یو اربونو ته د هغوی تعداد نه و رسېدلی صحابو تعداد لکونو ته هم نه دی رسېدلی چې 2 لکه او 3 لکه چې کم جنگ لم تللی دي یا په سوونو کې دي یا په زرګونو کې تللی دي او فوج چې کم را پرځولی په لکونو کې به هغه را پرځولی دی دا ایمان جذبه بیل شی دی دا یو بیل غیرت دی دا اله کېږي دا
ته به لږې او الله به درله رعب درکړی دې صورت کې به رستو راشي انشاءالله. دا هله کېږي چې تا کې ایمان یې کله او د قرآن نه دې صحیح عقیده یاده کړې. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. بل انعام دې دویم چې دې ته ویل کېږي النجات من الغرق. مخکې نجات د فرعونیانو نه، اوس نجات د غرقېدو نه. ځکه اوبه خو سړی غرقوي که نه، او دوی په دریاب پورې وځي اوبو له لار ورکوي. موسی علیه السلام سره روان دي، هارون علیه السلام سره روان دي، او په قلزم په دریاب باندې پورې وتل. خلکو کې مشهور رودي نیل دی، وایي د نیل دریاب په رودي نیل باندې پورې وتل. نه صحیح دا قلزم دریاب په دې باندې ور پورې وتل. وَإِذَا په هغه وخت کې فرقنا بكم البحر چې موږ وچولو په تاسو باندې دریاب د قلزم چولو. فرق دې ته ویل کېږي چې یو څیز وچې په منځ باندې لکه لرګې او دوه ځای کې داسې د اوبه داسې بیلې بیلې لاړلې، غټې غټې لارې پکې ووتلې، اوارې لارې. موسی علیه السلام او د ملګري پې پورې وتل، شاته فرعون لښکر را روانو، دا دوړې ختلې لګې وې. بعضې ملګرو لا وویلې چې انا لمدرکون، هغه دې موږ خو را لاندې کړی شو، اوس به څه کوو؟ دغه دې فرعون خو را ورسېدو، یره پې راغه. موسی علیه السلام وفرمیل غلي ودرېږئ ان معي ربي سیهدین، ما سره زما رب ملګری دی، خامخا به ما ته لار راکوي، ځکه ما سره یې وعده کړې ده چې زه بچ کوم. بس موسی علیه السلام په انتظار لا ولاړ دی او دریاب چپې وی. الله رب العالمین ورته حکم وکړو ووهه په امسا باندې دا دریاب. عجیبه معجزه وکړه چې فرعون مخې ته غورځوي نو خامار ته جوړېږي، چې په دریاب پې وهي لګی دی نو اوبه ودرېږي، دریاب وچ، او چې وچه ګټه پې وهي نو 12 چینې را روانې. معجزه ویم دی ته د الله رب العالمین قدرت یې پکې دې کې د نبي م اختیار نه، دا د الله په حکم کېږي. موسی علیه السلام د الله حکم ته منتظر. هلته د هغوی د خپو ټپا را روان دی، په آسونو په اوښانو را روان دي، لښکر را روان دی، درزا جوړه ده او دوړې جوړې دي، او دلته ورته حکم وکړو ووهه، چې ویې واله غټې غټې لارې جوړې شولې او دوی پکې پورې وته ټول په منډه باندې. فرعون دا خیال وکړي دا به ما ته هم داسې د اوبه ولاړې، هغې مو ته راودنګلې د ځوان زوی به تر هغه پورې چې ښه پکې پوره را ننوته که نه، اوبه لا ورته ولاړې وې. او په دې دوران کې یو دم الله رب العالمین حکم وکړلو او ټول یې تباه و برباد کړه. دغه دلته الله ذکر کوي، دا ډېر خوندور منظر دی. چا چې تا له بچي حلال کړي الله مکه، ستا د ښځو بېعزتي کړي، او الله ستا مخې ته داسې تباه کوي، ته به نه خوشحالېږي؟ دا نعمت نه دی، څه شی دی؟ دا څومره لوی نعمت چې ته دشمن ته یو خو داسې چې ته خبر شي په بل ملک کې ستا دشمن تباه شي او ته دلته خبر شي اړو وایي نه یې، یو دا چې ته مخامخ ګورې دا دې تباه کېږي، او دا چغې او رمباړې وایي، دې باندې سړي بیا ښه زړه یخېږي. الله رب العالمین داسې کار وکړو. او په هغه وخت کې چې وچولو مونږ دریاب په تاسو باندې، فانجیناکم نو مونږ تاسو له نجات درکړو، واغرقنا او غرق کړه مونږ آل فرعون فرعونیان وانتم تنظرون، او تاسو ورته کتل. تاسو ورته کتل، د دې منظر نه یو خوند واخست چې دشمن هم تباه کېده. وإذ وعدنا موسی 40 لیله. اوس دلته یو بله خبره ذکر کوي، دې کې تمهید دی د پاره د بل نعمت دریم. الله رب العالمین دوی له ورکړو کتاب. موسی علیه السلام لاړو، اول د 13 شپو وعده وه، بیا د هغې نه بعد چونکې موسی علیه السلام مسواک استعمال کړه، دا به وروسته صورت اعراف کې راځي انشاءالله. الله رب العالمین 10 شپې نورې سیوا کړې، نو 40 شپې وکړلې. بیا ورته الله رب العالمین کتاب ورکړو، تورات یې ورته ورکړلو راغو. دی وخت کې هارون علیه السلام یې پرېښی دی، سورة طه کې به راشي انشاءالله واقع. هغه ته وایي چې ته د دې امت تربیت کوه او زه لاړم. او هارون علیه السلام دوی ته دعوت کوي. په دې وخت کې یو شی پیدا شو، هر وخت امتحاني په دې مؤمنانو باندې. سامیره مفتی صاحب پکې پیدا شو. دا داسې خلک هر وخت پیدا کېږي، دا سم خلک د صحیح دین نه اړوي. سامیره راولګېد، د سخی جوړ کړو، د سرو زرو نه جوړ کړو، په هغې کې او سره یې ټول د دوی نه راغونډ کړو. د ځان نه ورته فتوا جوړه کړه، مفتي د ځان نه جوړ کړو سامیري، چې لکه هغه مونږ او تاسو چې هغه د فرعونیانو کوم کالي زمونږ په کورونو کې پراته وو، دوی ځان سره هغه سره هم راوړي د فرعونیانو، ځکه دوی د هغوی خدمت به کوو، د دوی په کورونو کې د هغوی سونې مونې پرتې وي. دا خو ګوره مونږ له حلال نه دي. ځان نه ورته چې تقوادار مفتي صاحب جوړ دا مال راکړې، ټول راغونډ کړې او زه یې را دغه کومه، او دا به چې کوم دی دغه کو دا ضایع به یې کو یو قسم. خلکو چې راغونډ د تسخی جوړ کړو، امتحان دا و چې هغې باندې به هوا لګېدلی، به د سخي اواز به ترې راتله.
دوی هغه ظالم ورته وایي ستاسو اله خدا دی نعوذ بالله. موسی علیه السلام لا چېرته تللی دومره عقل د دوی کار نه کوي چې هلکه خو موږ ته د توحید مسله کړې وه او په دې مسله د توحید الله موږ له نجات راکړه د فرعون نه او بیرته موږ په دې شرک کې واقع کېږو. بس مقه شرک کې واقع شو. هارون علیه السلام ډېر منې کړه هغه نرم د نرم انسان نه سړی دومره دغه نه کوي کرکه نه کوي. موسی علیه السلام چې کله راغی ویې کته الله رب العالمین ورته وفرمایل چې هغوی باندې خو دغه شان چل شوی دی. نو بیا هغه واقع صورتي طه کې راځي انشاءالله چې غصه شو هارون علیه السلام یې د ګیرې او د سر د یختو نه راونیو هغه ورته خپل عذر پیش کړ بیا سامري پسې ورغی او بیا د هغې نه بعد هغه ته هغه خیرې وکړلې او هغه باندې الله رب العالمین هغه عذاب مسلط کړ اسخې راواخېسته اور ته یې واچول او بیا د هغې یې دریاب ته وغورځوله. په هغه وخت کې چې وعده کړې وه مونږه موسی د موسی علیه السلام سره 40 لیلة د 40 شپو د 40 شپو د پوره کولو وعده مور سره کړې وه. نو هغه هلته لاړو ثم اتخذتم العجل بیا ونیو تاسو سخي لره په الوهیت باندې سخیم په الوهیت باندې ونیولو د سخي عبادت هم شروع کړه. دا څنګه دا د حلول عقیده ودی سامری ورته د عقیده وښودله چې نعوذ بالله الله رب العالمین په دې سخي کې ننوتی دی والعیاذ بالله. او دا عقیده د دې صوفیا هم ده. صوفیا هم وایي چې الله رب العالمین په یو انسان کې کله حلول کوي په دې پیر کې وایي حلول کوي الله کوم چې زموږ پیری دې وجه نه وایي چې کله ته ذکر کوې نو تصوري پیر به کې یادې به د الله نوم او مخې ته به په تصور کې تصویر د خپل پیر راولي نعوذ بالله. څنګه چل دی دا ښه کار دی که بد کار دی؟ ته یادوه الله او شکل را مخې ته راوله د دې مردار منحوس د ده شکل راوله دا چا چې ګمراه کړی دا وایي جي ما د ده نه لاسنیوکه کړې ده د ده لاسنیوکه کړې ده د هغه چا مخې ته کېنه چې قرآن درته بیان کړي دا چا نه دې لاسنیوکه کړې ده ګمراه کړی دا جوی تصوري پیر دی. والله که دا تصوري پیر صحابو پیژندلو کلک مؤمنانو قرآن نه ایمان زده کړی د الله نبي ورله تربیت په قرآن کړی دا د تصوف ګندونه ورته نو ښودلي. نو د دوی عقیده هم د حلول ده. دې وجه نه تاسو ګورئ دا کم خلک چې ملحدین دي او بېدینه دي د صوفیاو کې ملحدین هم شته. نو دوی دا وایي چې مړه هندو که چېرته د بت عبادت کوي او څوک د ونې عبادت کوي او څوک د کعبې مسلمان عبادت یو شی دی که هر ځای کې الله دی او په هر شي کې الله دی نعوذ بالله. چې په هر شي کې الله دی خو په دې بت کې هم الله دی او په دې ونه کې هم الله دی او په دې بل څیز کې هم الله دی او په کعبه کې هم الله دی نعوذ بالله. بس ټول دی الله عبادت کوي نو یو شی دی وایي منزل د ټولو یو دی خو سفر جدا جدا وایي. دا ټول بکواس دی دا ټول بکواس دی. الله رب العالمین چې کوم دی دا د حلول عقیده رد کړې په قرآن کې دا د سامري عقیده وه دا د کفارو عقیده وه دا د مسلمانانو عقیده نه ده. نو تاسو سخي لره په الوهیت باندې ونیولو من بعد رسل رتلو د موسی علیه السلام نه وانتم ظالمون او تاسو ظالمان وئ. تاسو ظالمان وئ ظلم مراد دلته شرک دی چې د شرک عقیده مې اختیاره کړه د حلول عقیده مې اختیاره کړه او دا نظریه د دې اهل مصر نه دوی زده کړې وه. مصر کې هم دا ګنده عقیدې ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. دا اوس درېیم انعام دی چې الله رب العالمین دوی ته معافي وکړه د دې توبې په وجه باندې. توبې تذکره راځي 150 آیت د سورت اعراف کې 149 کې هلته الله رب العالمین د دې توبه ذکر کړې ده. هغه الفاظ دی ویلي دي کوم الفاظ چې هغه آدم علیه السلام ویلو د استغفار دپاره هغه دوی مې ویلې. هلته الله رب العالمین فرمایي دوی توبه ویستله سی ویلي قالو دی ویلي لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرین. که رحم ونه کو په موږ باندې زموږ رب او بخښنې راته ونه کړه نو خامخا شو به موږ د تاوان والاونه. منې یا الله موږ باندې رحم وکړه او موږ ته بخښنه وکړه د تاوان نه بچ کا. بس دغه توبې دا کلمات ویل بس الله معاف کړه. شرک چې دې وکړو توبه دې وایستله بس الله به دې معاف کړي په توبه باندې. ثم عفونا عنكم بیا موږ معافي وکړه تاسو ته من بعد ذلك وروسته د دې نه ستاسو د توبې په وجه باندې لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو د الله شکر ادا کړئ. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان څلورم انعام
اعطاء الكتاب للهدايه. الله رب العالمین کتاب دل درکړه د پاره د هدایت. واذا اتینا په وخت کې چې ورکړو موږ موسی الکتاب، موسی علیہ السلام ته کتاب تورات والفرقان او فرق کون کی معجزه د حق او د باطل په مابین کې. فرقان مراد هغه معجزات چې د هغې په ذریعه باندې فرق کیږي په مابین د حق او باطل کې. لعلکم تهتدون، دې لپاره چې تاسو هدایت موندونکي شئ، تاسو هدایت عمومي. معلومه شو د الله په کتاب کې هدایت دی. وإذ قال موسی لقومه، پنځم انعام چې الله رب العالمین په دې باندې دا خبر لازمه کړې وه، په توبه کې شرط پیدا مقرر کړی چې ځان به وژنئ. دا کوم شرک هم چې کړی دی توبه به وباسئ، خو په توبه کې به شرط چې ځان به ګوره قتل ته حواله کوئ. د دې بیا مختلف صورتونه دي مفسرین لیکلي دي. یو صورت یې دا چې الله ورته حکم وکړو دا چا چې د دې سخي عبادت نه دی کړی، د دې شرک نه بچ شوي، دوی ته به دا مشرکان ځان حواله کوي، چا چې عبادت کړی دوی بیا وژني، هله به توبه قبلي. د دې مثال داسې دی لکه زمونږ په امت کې یو سړی دی قتل یې کړی دی، نو د هغه دپاره دا ده چې الله رب العالمین توبه به الله ته وباسي، خو بیا به د دې قتل په مقابل کې قصاص هم ترې اخیستی کېږي که نه وجلی کېږي، نو الله به معاف کړي. چې کله وارثان وایي چې موږ قصاص اخلو، دې نه بغیر خو نه معاف کړي. یا نعوذ بالله یو انسان دی واده والا دی، نارینه یا زنانه، واده باوجود لګی دی دا زنا او بدکاري وکړي، نو دا به څه کېږي؟ رجم کېږي به. توبه به الله ته وباسي، خو ځان به قتل ته سپاري، بس رجم به د دې کېږي، په کاڼو به ایشتلی کېږي تر دې پورې چې ساتي وخېږي، هله به دا پای کېږي. دغه شان دې توبه کې هم داسې شرط چې ځان به وژنئ، خو چې دوی کله ځان تیار کړه، نو بعضې مفسرین وایي چې لږ کسان پکې قتل شو نور معاف شو، بعضې وایي چې نه بس چې دوی ځان تیار کړو او الله رب العالمین ته خو د دې علم الله خو دوی په نیتونو پوه چې اوس دوی په اخلاص سره ځان تیاری دی عمل د قتل ته او دا توبه وباسي او په زړه کې صحیح دي، نو الله رب العالمین ته معافي وکړه، زه مړه دام درته پاتې، زه دام درته پاتې. نو دغه ذکر کېږي، اوس تخفیف په دې باندې راغی. وإذ قال موسی، او په هغه وخت چې ویلي موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته، یا قوم زما قوم انکم ظلمتم انفسکم، یقینا تاسو ظلم کړی په خپلو ځانونو باندې، باتخاذکم العجل، په نیولو ستاسو سخي لره په الوهیت باندې. تاسو ډېر لوی ظلم کړی دی په خپلو ځانونو باندې. باتخاذکم دا با سببیه ده، په سبب د نیولو ستاسو سخي لره په الوهیت باندې. باتخاذکم العجل معنی الهن، چې سخی په الوهیت نیولی دی. څه چلو کوي؟ فتوبو، نو توبه وباسئ الی بارئکم، هغه ستاسو پیدا کوونکي ذات ته. ګوره خالق یې ونه ویلو، بارئ یې ویلو، عجیبه خبره ده، دا د الله کلام دی که نه. خالق معنی پیدا کوونکی چې ټول مخلوق یې پیدا کړی. بارئ څه ته وایي؟ بارئ کې معنا دا ده هر انسان په جدا جدا شکل پیدا کړی. ته بیا ما ته دا ووایه عجیبه چې دا مخ ټول څومره دی، ټول څومره دی، ټول یو لیش نه دی، داسې او داسې. او وګوره یو مور پلار نه پیدای په پوزه، په شونډو، په سترګو، په تندي، په زنه، په دې کړوړو، د مخ ګولایي او دغه طول عرض دې کې به فرق، هر یو به بیل بیل پېژندلی کېږي. داسې د الله رب العالمین عجیبه قدرت دی. یو چهره ده او د هر چا چهره بدله بدله ده. په دې بازار کې به ته ځې طالب لکونو خلک مخې له درځي، چې ته یې پېژنې، هر یو به د بل نه جدا پې، دا پلانې دا پلانې دا پلانې دا پلانې، بیل بیل به پېژنې. دې ته وایي بارئ ذات. دا ټکی دلته ولې راوړو؟ دلته دا صفت د الله رب العالمین ولې ذکر کړو؟ دې کې سوچ کوه. دا یې دې دپاره ذکر کړو چې ګوره هغه ذات چې تاسو له بیل بیل شکلونه درکړي او ته انسان پیدا کړی، او انسان خو اشرف المخلوقات دی او ډېر ښایسته الله تعالی پیدا کړی دی. نو دا انسان دا ښایسته مخ والا را لګېږي او چا ته سجده کوي؟ سخي ته سجده کوي. خبرې ته هم فکر دی که نه؟ د سخي شکل ښایسته دی که د انسان شکل ښایسته دی؟ انسان ته خو اشرف المخلوقات دی، ته دا ښکلی مخ راخلې او سخي ته په سجده کې، دا ته څه کوې؟ دا ښکلی مخ راخلې د قبر خاورو ته سجدې کې، بابا ته او پیر ته سجدې کې، دا ښکلی مخ راخلې او جنډې ته سجده کې، دا ښکلی مخ راخلې او ته بت ته او کاڼي ته سجده کې. نه، دا هغه چا چې پیدا کړی هغه ذات ته په سجده کا. دې کې اشاره دې ته وه چې تاسو له نه وه په کار چې دا د سخي عبادت مو کړلو. بارئ خو ستاسو الله دی.
نو توبه وباسئ هغه ذات ته چې ستاسو پیدا کوونکی دی. فاقتلوا انفسکم، نو ووژنئ خپل ځانونه، من ځان قتل ته وسپارئ. ذالکم خیر لکم، دا کار غوره دی ستاسو دپاره عند بارئکم، په نزد پیدا کوونکي ذات ستاسو. فتاب علیکم، نو الله تعالی مهرباني وکړه په تاسو باندې، من تخفیف یې در سره وکړلو، حکم یې درته آسان کړلو چې زه بس ځان مه وژنئ. انه یقینا د الله هو التواب الرحیم، هغه دی ډېر توبه قبلونکی رحم والا. وإذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا. د دې ځای نه دې دوو آیتونو کې اوس شپږم انعام دی، موت عقوبتي په دوی باندې راغلی، موت العقوبه. او د هغې نه بعد الله رب العالمین دوباره راپورته کړي دي. دا هم د موسی علیه السلام دپاره معجزه وه. د اول آیت کې تمهید دی، وإذ قلتم یا موسی، چې ګوره دوی یو بېادبي وکړله، وایي موږ ستا خبره نه منو، ستا په خبره یقین نه کوئ موسی علیه السلام، تر دې پورې چې الله موږ ښکاره ووینو په خپله. الله دې موږ ته په خپله ووایي چې او دا زما کتاب دی او دا تورات دی او دا موسی علیه السلام ما رالیږلی دی او دا او دا. نعوذ بالله، دا دې راته الله په خپله ووایي او ښکاره موږ به ووینو الله، نو بیا به ستا منو. په دې کې په الله رب العالمین تندر راخطا که ځکه بېادبي وکړل. تفسیری واقع به راځي سورت اعراف کې انشاءالله 155 نه بالته شروع کېږي. دلته ورته صرف اشاره کړې ده. بیا موسی علیه السلام ویل یا الله دا خو ما راوستی و، دې دپاره چې توبه وباسي او هغه هلاک شو. د دوی په بېوقوفتوب باندې چې بېوقوفه سوال یې وکړو یا الله که اوس قوم ته لاړ شم، دا خو ډېر عجیبه قوم دی، په ما به تهمت لګوي چې زموږ خلک دې څه کړه، مړه دې کړه راله خلک، مشران د قومونو دې بوتل، یا الله بس را ژوندي کړه. نو الله را ژوندي کړ. نو بیا خو هغه د الله رب العالمین هغه تندر شړق ګزار خو یې خوړلی و که نه، بیا دوی هم توبه وایي زه توبه ده بس موږ ومنله چې الله رب العالمین شته دی. وإذ قلتم، په هغه وخت کې چې ویلي تاسو ای موسی، یا موسی، ای موسی علیه السلام، لن نؤمن لک، ای چېرې موږ یقین نه کوو ستا په خبره باندې. د دې معنا دا نه چې په تا ایمان نه راوړو، ایمان خو یې پرې راوړی دی، د ایمان خو دوی دعوه کړې ده، خو معنا دا ده ته چې موږ ته کمې خبرې کې چې زه د الله خواله ځم او الله ما ته دا ویلي چې دوی به توبه به وباسي او دا به کوي او دا تی خبره باندې زموږ دا زموږ زړه ته نه کوزېږي تر دې پورې موږ الله ښکاره وینو. حتی تر دې پورې نر الله چې موږ وینو الله لره جارتن ښکاره. فاخذتکم الصاعقة، نونیو تاسو لره تندر وانتم تنظرون، او تاسو ورته کتل. دی کتل او شړق تندر راو. نو موسی علیه السلام دعا وکړه، دا هغه شپږم انعام شو. دې ثم بعثناکم، بیا موږ تاسو راپورته کړئ، من بعد موتکم، پس د مرګ ستاسو نه، ستاسو د مرګ نه بعد هم بیا دوباره راپورته کړئ. لعلکم تشکرون، دې دپاره چې تاسو د الله شکر ادا کوئ. دا ګوره حقیقي مرګ دی، ګوره یاد ساته، دا ونه وایي چې ګیناسې بېهوشه شوي نه، حقیقتا الله رب العالمین مړه کړه. او کم کسان چې د معجزاتو منکر دي، د کله منکرین یادي سر سید احمد خان او د ګمراه ډله، هغوی دا نه مني، هسې الله وایي دمکي غوندې ورکړه، بیا څه شوي نه دي، مړه شوي نه دي. الله رب العالمین دلته څه وایي؟ من بعد موتکم، تړون دی اوس که څه اوس دا الله وایي د مرګ نه پس مې راپورته کړه، مرګ پرې راغی. خو دې ته موت عقوبتي وایي. یو هغه مرګي چې کوم مرګ د انسان کله نیټه پوره شي که نه او خپله نیټه باندې راشي، هغې نه پس بیا دنیا ته راتلل نشته او نه ژوندي کېدل شته. خو دا موت چې کوم دی دا هغه موت عقوبتي دی، سزا والا مرګ دی. نو بیا الله رب العالمین راپورته کړ، دې پاره دې ته پته ولګي چې موسی علیه السلام د الله حق پیغمبر دی او ټوله خبره حقه کوي. وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى. ومن عام ذکر کېږي دی دیرو په میدان تیه کې او تیار خوراکونه را روان دي او مزې دي، نه دوکان ته تلل شته، نه کارخانه، نه د ځان نه خولت ویول، بس صرف الله رب العالمین ته کوئ عبادتونه کوئ او تیار رزق به راځي. او په دې کې هم دوی ناشکري وکړله، عجیبه ده. لکه وروستو چې دی د دې هغه ناشکري ذکر کېږي. وظللنا علیکم الغمام، او سوری کړی موږ په تاسو باندې هغه نری وریځ. دې ته ویلی کېږي فواید د هجرت د بني اسرائیل، فواید هجرت بني اسرائیل. د الله لپاره هجرت وکړو، د الله لپاره چې کله ته هجرت وکړې او خپل سهولیات او نعمتونه پرېږدې، الله درله بیا نور درکړي ډېر. دوی نه خو مصر او کورونه پاتې شو، خو الله پې دلته پراخي راوست. الله فرمایي وریځ مې در باندې سوری کړو،
غمام هغه وریځې ته وایي که ستا خیلي که نه چې هغه نری وریځي سړي زړه پکې نه خفه کېږي زړه باندې سره ډوبي هم نه راځي او داسې ښکلی غوندې لکه سار کې چې دا کوم موسم وي که نه دغه شانته رڼا هم پکې وي او یخه ښایسته هوا پکې لګېږي سړی پکې خوشحاله خفه پکې نه وي د وریځو مختلف اقسام دي غمام هغه وریځې ته وایي بل دا نو انزلنا علیکم المن او را نازلول موږ په تاسو باندې تورنجبین والسلوى او راته کړي مړزان من چې کوم دی دا یو قسم خوراکو څوک وایي دا من یو چیړو سار کې به دې ونو پورې نښتې وه د هاضمې دپاره ډېر ښه مزیداره به یې خوړلو څوک وایي دا داسې یو څیز په دې ونو پورې نښته لکه د چیړ په شکل کې و خو دا به خوږ لکه سړی چې آیسکریم خوري داسې یو خوږ غوندې شی او سلوا چې کوم دی هغه راته کړي مړزانو دا به وله تیار راتله د مړز خوراک د مارغانو غوښه چې خوري نور څه غواړي ښه مزیداره غوښه ده کوم سړی چې دا غوښې خوري هغه طاقت کې وي او ځواني د هغه برقرار یې ډېر وخت پورې لکه بوډاوالی پې زر نه راځي نور څه شی غواړي تا ته د مارغانو تازه غوښه میلاوېږي موږ په پارامي چرګانو باندې ځانونه غرق کړه ټول پکې مرض دی لکه سړی چې بوس خوري هسې بوس دې لا ښه دي ځکه بوسو کې طاقت دی خو هغه موږ خوړی نه شو ځناور خوري او دا چې دی نقصاني شی دی او دوی ته تیار مړزان راځي او راته کړي مړزان او هېڅ کار مار نشته دی ښه بېغمه خوراک خوري لګیا دی او عجیبه دا ده چې روزانه به تازه خوراک راتللو او دا هم ورته ویلی شوي و چې ګوره د نن خوراک سبا دپاره مه ذخیره کوئ د نن خوراک سبا دپاره مه ږده چې مړه دا لږ کېده یاره پاتې شو دا غوښه پاتې شو سبا به بیا وخورو نو دوی وایي داسې کار وکړو بني اسرائیل داسې وږي شانته خلک دوی به سبا دپاره هم پکې کېښوده چې پاتې به شوه غوښه به ډېره شوه پې غوښې فراوان وې ډېرې زیاتې وې ویل یاره دلته کېدی مړه دا بیا سبا وخورو بېګاله به وخورو بس ښه شوې وه او بیا څښا شوه نو که چېرته دوی دا کار نه کړی دا غوښې به نه څښا کېدلی خو دوی دا ایرس کړی دا غوښې څښا کېږي اوس کلو موږ ورته ویلې کلو نه مخکې قلنا حذف دی موږ ورته ویل خورئ من طیبات ما رزقناکم د پاکو هغه خوراکونو نه چې موږ تاسو له درکړي دي خورئ دا پاک او مزیدار خوراکونه حلال رزق دی ښایسته او دوی راولګېده ناشکري وکړله الله فرمایي وما ظلمونا او دوی څه ظلم ونه کړو په موږ باندې منه زموږ نقصان یې ونه کړلو ما له خو الله وایي څه نقصان را نه کړ ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن و دوی په خپلو ځانونو باندې ظلمونه کول خپل په ځانونو باندې ظلمونه وکړو وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية دا تمهید دی دپاره د اول عذاب او دا واقع چې کومه وه دا د یوشع علیه السلام په زمانه کې راغلی وه د یوشع علیه السلام په دور کې رستو برازي په صورت مائده کې چې دوی ته الله رب العالمین حکم کړی چې د هغه جبابره قوم سره دغه وکړي جهاد وکړي دوی د هغه جهاد نه انکار کړی نو 40 کاله دوی بېدانې تیږې کې پراته یو قسم قید غوندي ولته په دغه زمانه کې بیا موسی علیه السلام او هارون علیه السلام وفات شوی دی نو یوشع علیه السلام په دور کې دوی ته د دې جهاد حکم وشو نو چې کله په هغه وخت کې دا جهاد وکړو نو بیا ورته فتح ملاوه شوه وإذ قلنا ادخلوا په هغه کې چې موږ ورته ویل ور داخل شئ هذه القريه دغه کلي ته دې ښار ته ور داخل شئ دي علاقه باندې حمله وکړي الله فتح درکوي تفصیل به دې راځي په صورت مائده کې انشاءالله نو چې کله ور داخل شئ فکلوا نو خورئ تاسو منها د دې ښار نه حیث شئتم کوم ځای کې چې ستاسو خوښه شي رغدن پریمانه خوراکونه به کوئ ځکه سرسبز مزیدار ښار بل لاره چې کله الله فتح درکړي نو مخکې به د دې ښارونو دروازې وي د پېښور چې د دې دروازې وي پخوانی تاریخ وګورئ د کوټي ګیټ او سرکی ګیټ او دارنګه د گنج ګیټ او لاهوري ګیټ آسیا ګیټ دا ښار دې نه دنه فصیل شهر به غټ دیوال د دې نه تاو پخوا ټول ښارونه قلعه بند اوس دا د دنیا آبادي ډېره زیاته شوه نو هغه سیسټم ختم شوی دی دې لپاره به سرکاري ټایم و ټایم باندې به ښار بند شو دروازې وبندې شو څوک به چې راتله ټایم نه مخکې به ځان ښار ته رادننه کو نو د دې ښار نه هم دیوال تاو دروازه وه الله رب العالمین ورته حکم وکړو چې کله دا ښار فتح شي او ور داخلېږي دروازې ته نو الله ته شکر یو سجده ولګوئ نو دا عمل شو یو عمل وکئ چې سجده ده دویم یو قول ووایه حطة وایه حطة معنا وه چې الله موږ ته بخښنه وکړي لکه موږ چې استغفر الله
دوی دا دواړه کارونه ونه کړل سجده یې ونه کړله په کناټو باندې روانو او حطتون یې ونه ویلې هغه قول یې بدل کړ ورپسې آیت کې ذکر کوي څه یې وکړه حنطتن او کله به حبة فی شعیرة مړه موږ له دانې پکار دي غنم پکار دي د خېټې فکر وکړئ مړه لکه اوس چې چاته د دین خبره کې اخره کې ورته مړه د وړو خبرې کوه د خېټې خبرې کوه مونږ ځان له رزق پسې اریان یو تاسو راته د دین خبرې کوئ آیا ملګری چېرته وایي د تبلیغ والا ملګري چې نږدې تبلیغ نه راشي که نه ډېر جذبه کي چاله دعوت له ورغلی دی چې زه د دین خبره ورته وکړم تبلیغ کې به وخت ولګوي نو دا غریب ورته لګیا دی ډېر نصیحت یې ورته کړی دی زړه کې دا خیال دی چې زما دې خبرو خو سړي باندې ښه پوره اثر وکړلو اوس به دې تیارېږي نو چې دی ورته غلی شو اوس د هغه په انتظار دی چې بس لکه زه بس مرکز ته چې ځو بس تبلیغ کې وخت ولګوم هغه ورته وایي امام صدیق خان وایي قلبه دې څنګه ته وایي قلبي راته ووایه هغه سر له ټک ورکړو چې دغه زما ټول دغه همداسې لاړه ضایع لاړه نو بعضې خلکو سره صرف د خېټې غم دوی سره هم د خېټې غم الله رب العالمین فرمایي وادخلوا الباب ور داخل شئ دروازې ته سجدا سجده کوونکي د ښار دروازې ته چې ورننوځئ سجده به الله ته وکړئ بل دا د وقولو ووایئ تاسو حطة کلمه د حطة د دې په دې ښار باندې قبضه هغه عمالقه وکړې وه که نه قرآن چې ته ټول وې بیا په دې قصه پوهېږي د بني اسرائیلو اصلي ښار کم یو د بني اسرائیلو اصلي وطن کم یو دی شام دی که نه شام دی شام کې دوی د موسی علیه السلام زمانه کې دوی په دې مصر کې کم ولې راغلي دي دا هغه د یوسف علیه السلام زمانه کې تللي دي یوسف علیه السلام هلته عزیز مصر و که نه هلته اول وزیر خزانه او بیا عزیز مصر و دوی په وطن کې چې هغه قات راغلی و او یوسف علیه السلام ورته زما مور پلار هم راولی او تاسو ټول راځئ ورونه یې وغوښته نو د شام نه دوی تللي دي هغه د یوسف علیه السلام زمانې نه آباد دي هلته نو هلته د هغه وخت نه آباد دي په مصر کې تر دې پورې د موسی علیه السلام وخت راغی او په مصر کې دې وخت کې بادشاه فرعون دی او په دوی ظلمونه کوي نو چې کله هغه د ظلمونو نه راخلاص شو نو میدان تیه ته راغه چې میدان تیه ته راغه نو الله ورته حکم وکړو چې هغه د پلار نیکه وطن چې تاسو د یوسف علیه السلام په وخت کې پرېښی و که نه هغې باندې حمله وکړئ چې دوی معلومات وکړئ او 12 کسان یې ولېږل واقع صورت مایده کې راځي چې تاسو معلومات وکړئ دا څوک دي څنګه جنګ وکړو ورسره څوک موسی علیه السلام ورته پرېږدئ ما ته الله ویلي دي که نه وعده کړې ده چې پې ورشئ او فتح الله درکوي دوی چې کسان ولېږه واپس راغی او ان فیها قوما جبارین هلته خو سپر پاور حکومت دی وایي او ډېر زورور خلک دی ځکه تکړه خلک په قلاره کښېنئ وایي جنګ مه کوئ په قلاره کښېنئ موسی علیه السلام ورته ګوره ما سره الله وعده کړې ده مه کوئ بزدلي مه کوئ ورځئ پې 2 کسان پکې صرف وو چې یو پکې د یوشع علیه السلام و دا 40 کاله پس بیا یې د خبره منلې او پیغمبر شوی یو دیو او یو بل کس کالب د هغه نوم راځي مفسرین ذکر کوي دې 2 ورته هلکه ومنئ د موسی علیه السلام خبره چې الله وعده کړې خو راځئ چې پې ورځو که نه دوی ویل نه ولې لیوني اوس په خپله چې تي ووته مونږ به بیا ورشو په خپله څوک وځي کله چې په خپله ووته بیا به مونږ ورځو نو 40 کاله الله دوی له بیا سزا ورکړه الله رب العالمین ورته 40 کاله به تاسو اوس پریشانه ناست دی بیا 40 کاله میدان تي کې دی داسې لکه قید کې چې پراته پریشانۍ نه پرې راغی بیا یې د یوشع علیه السلام حکم ومنلو 40 کاله بعد د دوی نور ځوانان هم راته کړی شي ویل راځئ چې ورځو پې چې ورغه نو الله فتح ورکړه نو هغه وخت دا حکم راغی چې تاسو ته به دا شام او د فلسطین ځمکه اوس میلاویږي هلته بیت المقدس هم وکنه نو ګوره هلته به الله ته د شکر سجده وکړئ او حطة کلمه به مو وایئ چې یا الله مونږ ته بخښنه وکړه اوسه پورې کوتاهي وکړه په کار ده چې 40 کاله مخکې مونږ راغلی او مونږ دا خپل علاقه ستا په حکم مونږ په هغه وخت کې نیولی دوی دا دواړه کارونه ونه کړه الله فرمایي ور داخلېږئ دروازې ته سجده کوونکي وقولو وایئ حطة کلمه د حطة چې دا کارونه مو کړو نو نغفر لکم خطایاکم موږ به بخښنه وکړو تاسو ته ستاسو د ګناهونو وسنزید المحسنین او زر دې زیاتو موږ اجر د ښایسته عمل کوونکو یا زیاتو ثواب د ښایسته عمل کوونکو یا د محسنین به الله موږ زیات برکت به راشي ستاسو په نسلونو کې دوی څه چلو کو دا اول عذاب دی په دې باندې ذکر العذاب الاول بسبب تبديل القول الشرعي د دې دلانی مفسرین لیکي څوک چې شرعي کلمات بدلی الله عذاب به راځي شرعي کلمات به نه بدله
څنګه چې الفاظ نقل لی په یو دعا کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نو هغه شانې وایه د ځان نه پکې کټ کټ مه کوه دوی کټ کټو کو حتتون ونه ویلو الله فرمایي فبدل الذین نو بدل کړه هغه کسانو ظلمو چې ظلم یې کړی قولا وینا لرا وای غستل وینا غیر الذي غیر دا غنا قیل لهم چې ویلې شو دوی ته دی هغه قول بدل ک دا غي په بدل کې بل وینا واخست فانزلنا ورا نازل کړه مونږه علی الذین پاکسانو باندې ظلمو چې ظلم کړي ورجزم من السماء سخ عذاب مقرر کړی شوی د طرف د اسمان نه بما كانوا يفسقون په سبب د دې چې دوی نافرمانی نه کولې الله ول عذاب ورک